بسم الله الرحمن الرحیم خا داو زمون پرنیدرس نن ز تاسو څه کوم ګور مخکې اوسه پورې مونږ تاسو کارو که کنه پدی باندې کارو کو چې مونږ تاسو څنګه کولای شو خپل ویډیو ته بارډر ورکو اوس کوم نو څوک پښتنو کې چیرې ما ته خپل بارډر جوړ کا نو بیا څنګه کې لکه ویډیو ته خپل څنګه بارډر جوړول شي دا کار څنګه کو لکه اوس ګورل ته ما سره بارډر نشته څه غواړم بارډر ته خپل جوړ کوم من فوټوشاپ کې بارډر جوړولې شو زه دې په رازم دا مینیمایز کوم رازم ما سٹارټ لاړم دلته ما سره فوټوشاپ پروګرام شته دی فوټوشاپ پروګرام خلاصوم نو دلته څه چل کوم لاړم فایل ته همیشه که ته غواړې یو بارډر جوړ کې یا یو افیکټ جوړول غواړې صحیح شوه پروګرامونو دپاره لکه پریمیر دپاره جوړی یا یوټیوب پروګرام دپاره جوړی یا کورل ویډیو سټوډیو دپاره جوړی نو تاسو به څه چل کوئ فریم چې کله تاسو پیج اخیستله پیج به څه رقم اخلئ ټرانسپیرنټ به اخلئ نو صحیح شو ما ٹرانسپیرنٹ پیج واخیستا دی راغی نو زه څه کوم اوس ګوره دلته راځم دیز کې مونږ سره شیپس دي شیپس مونږ سره کوم ځای دلته راشه ګوره کسٹم شیپس دي دا کسٹم شیپس واخلئ دیز کې مونږ سره ښایسته ښایسته شیپسونه دي دلته زه لاړم دیز کې مې کلیک وکړو دلته مې آل واخیست آل مې چې کلیک کړو یا اپینډ یا اوکے مې کلیک کړو دیز کې تاسو وګورئ ما سره ښایسته افیکټس دي زه غواړم دین یو فریم ځان ته جوړ کړم بارډر جوړ کړم لکه ما ته دا ډیر پکار شو یو مې دا پکار شو دا مې واخیسته داسې دیدی پر کلر مرکم دیجی خسته خون کلر دام تو واغست دام خسته نخکاری دسی و کلر رکو چی خسته خون دیوزی لکه ما پکی دا واغستو ام دارنگی یو بل می خوخ که پکی دلتا لارم پکی دا گل می دا می واغستو دا می دلتا رسی دستم که پکی دا می چی رسم که دیدی هم دسی کلر رکو نزو اس سکو مستا سو گوره دی بانی مکلی گو که دی برانی اگر دلتا لیر جوڑی گیده پارا یا ام دا می واغستو آلت می وینیو چی کلر تاسو آلتو نیسی شفت سو نیسی پام دی یو اندازه بندین چی جوڑی کاپی جوڑی گوره دا می سلیک که دام هم سلیک کړو داسې او دام هم داسې سلیک کړو دام سلیک ګوره زه د یو بارډر ځان نه جوړوم ورته دام مې واخیستو اوس مې څه چل وکړو همدې نه مې دې باندې ډبر کلیک وکړو دلته ګوره آرټو سلیک به کلیک وکړئ په دې مې ډبر کلیک وکړو داسې ډبر کلیک کړو اوس آرټو نیسا اے دې باندې کلیک وکړئ تاسو دا دې راغی داسې کلیک هم وکړو آرټو نیسئ او مای ګاډ څه کوي دا آرټ دلته لاړم یو بله کاپي مې ورته جوړه کړه اوس دې نه څه کوم دیبل باندې مې کلیک وکړو دې باندې مې یو آرټ مې ونیو داسې بله کاپي مې دلته جوړه کړه ورته او دنه لاندې نور کاپیان جوړوم آرټ شفټ آرټ ونیسې فقط تاسو کاپیان جوړو دسې دا اوس وګورئ دا موږ یو بارډر ځان نه جوړ کړو خپله خپله څنګه بارډر جوړیږي فوټوشاپ کې بل پروګرام کې دا بارډر جوړ شو که استاد دې ځکه داسې بارډر پکارو ام ته کولی شي خبره نشته دا جوړ کړو ورته مطلب زما دا یو بارډر جوړ شو یا زه غواړم چې بردس یو بل بارډر جوړ کړم بیا لاړ شي کسٹم شیپ ته دلته چې راغلی دې ځکه مثلا ستاسو شی پکار دی ما ته پکار دی چې یاره زه دا بارډر زما خوښ شو لکه څنګه دا ونه مې خوښه شوه ونه مې ورته لاندې سره راوستله دا ونه مې دلته واغستله دیز کې مې راوستله دیز ته کولی شي بل کلر ورته ورکړي ښایسته خون کلر چې لږ ځله ښایسته ښکاره شي مطلب دا مې ورته ورکړه اپلای مې کلیک کړو آلټ ونیسې دیزي نورې کاپیانې وباسې اے آلټ ونیسې کاپیانې جوړوي په دې کلیک وکړې داسې او بیا کاپیانې ته جوړوي دا وګور دا تاسو څنګه بارډر په خپله جوړوي دا یې طریقه ده دا مې سلیک کړو که دا مې جوړ کړو کولی شي برم ورکړي زما دونه بس دی زما نور نه دی پکار زه هم څه کوم راځم لاړم فایل ته لاړم دا بیا سیف کوم سیو مې که چېرته ډیسکټاپ کې سیف کوم چیش په نوم باندې کسٹم بارډر په نوم باندې دلته مې ورته ولي که کسٹم بارډر په نوم باندې هغه خو بلټ ان بارډر و مونږ سره دا مونږ څه وکړو خپله بارډر هم جوړ کړو سیو باندې به کلیک کړي اوکې به کلیک کړي دا چې کله سیف کړو لاړ به شي چېرته به لاړ شي بیرته یو لیډ پروګرام به خلاص کړي دلته به لاړ شي انزرټ ته انزرټ کې به امیج واخلئ امیج ما سره ډیسکټاپ کې دی کسٹم بارډر دا کسٹم بارډر دی دا ویډیوز ګور دا کمزې پورې غواړئ دا زه غواړم څومره ښایسته بارډر جوړ شي تاسو دې ته وګورئ دا دیز پورې زه غواړم او بیا به څه چل وکړي د دغه سایز به غټ کړي چې دا فل پیج ستاسو ونیسي دا مې واغستو او داسې به م دا لږ ځره غټ کړي او داسې ورټیکل به م غټ کړي تاسو څه وګورئ څومره ښایسته بارډر د دې نه جوړ شو اے هم ویډیو ښکاري هر بلا ښکاري به کې هغه پروجیکټ لکه سټارټ لاړ شي پلی اوس وګورو ته ګلپانه ونو خط ولاړه زړه مې غواړي چې دا زړه ته چې داسې لږ لږ نه صحیح شوه دا مونږ سره کسٹم بارډر مونږ خپله څنګه بارډر جوړو خو یو بل ډیر مهم سوال دا دی ګورئ تاسو کله ورډ پروګرام خلاصوئ ورډ پروګرام که تاسو چیرته ورډ پروګرام ویلئ نو ورډ پروګرام کې ګورئ دلته مونږ سره زه کله پیج لیاؤټ ته لاړ شم پیج لیاؤټ کې ما سره بارډر دی ښایسته ښایسته
پیج باډه تلار شي دې ځکه پیج باډه تلار شي د ګوره خسته خسته مړی دی او دا نور شان دی یو کس وی چور زما دا باډر خوښ شو دې کې ساس یو باډر خوښ شو مطلب څنګه باډر م خوښ شو یو کس وی چیر زما پکې دا باډر م خوښ شو لاندې د خسته خسته باډر دی مونږ سره زلاړم پکې دې ځکه دا باډر م توا غستو یا دا باډر دا باډر م توا غستو اوس دا کس وی ماته دا باډر څه چلو کدا باډر ماته راوړه کم ځکه تراوړه ما یډیټ پروګرام ته دراوړه دا باډر څنګه یډیټ پروګرام ته راوړه دا خو کاپی کیږي نه دې د پاره بس چلو کوي اول بس چلو کدا باډر زلګ سایز غټوم چې خسته ښکار شي لاړم دې جن دې سایز می غټ کړ تلګ زره خو یو دښ نه زیاتی گینه کمول شي او بیا دې نو رسته مس چلو کو کول شي کلر متور کې کلر دې جن هغه سایز کم سے کلر غواړ خو زمام دا خوښ شو دا می واغسته او بل څه کوم دا پیش نه دی دل تلاړم دا پیش مینه دا می لینډسکیپ واغسته ځکه ویډیوګان کتا سو کتل زیاتره لینډسکیپ د سې کې وګدی د سې کني نو دلته ولاړ شي فایل ته ولاړ شي سیو انسنټ ولاړ شي دا و پی ڈی ایف شکل کې صف کې چیش کې به صف کې پی ڈی ایف کې بیا پی ڈی ایف تاسو فوټوشاپ کې خلاصول شي فوټوشاپ نه به دا تاسو یډیټ پروګرام ته بدلول شي ادروایز دا امکان نه لري تاسو په یډیټ پروګرام کې خلاص کی نو څنګه کو کریټ پی ڈی ایف فایل ته ولاړ شي کریټ پی ڈی ایف ته ولاړ شي کوم ځکه سیو کې ډیسک ټاپ کې سیو کوم چیش پونم باندې دا مس د فریم او ته مری کچې ایم اس ورډ فریم دا مې ته ویلیکو فریمز دا مې څه چلو کو پبلش مې کلیک اوس ګوره دا ماته سیو شو دلته ماته اډوبي پریمیر هغه کوم خلاصيږي ریډر کوم خلاصيږي دا مې کلوز کو او دا مې کلوز کو اوس زه څه کوم بیر ته زم فوټوشاپ خلاصوم دا مې مینیمایز کو لاړم فوټوشاپ ما سره خلاص دی ډبل دلته بس چلو کوي ډبل کلیک وو کوي لاړ بشي ډیسټاپ کې ډیسټاپ کې اوس تاسو وګورئ ما سره هغه ایم اس ورډ فریم شته کنيشته دی دی باندې چکل کې خسته غونې باډر تاسو دلته ګوره پاره کې خلاصيږي اوکي کلیک د ایمیج په شکل باندې ما سره دلته خلاص شو خدا بڑا کتا سو گوری دون خیستان دراغلے راغلے دی زیادر کسان دا چیش دا پار استعمالی سرٹیفیکیٹ دا پار استعمالی نور شان دا پار دا بڑا دیر وڑا کیا گوند دی نوز بدا سے چلو که لار باشی فائل تا دا با سیواز کی سیواز ہم چکو پچیچ کی بسیف کی پیجڈی کی بسیف کی فقط سی بکلی کی او اوکی بکلی کی اوس دا بارڈر تو ایڈیٹ پروگرام کی خلاصه ولشی زما دا بارڈر خوخ نو شو لاړم سه چل میو کو دل تلاړم انزرټ ایمیج می واغستو ایمیج ما سره ډیسټاپ کې کوم ایمیج دی دا د ایم اس ورډ فریم می واغستو دا ما سره راغې د سایز بس چلو کې تاسو د سایز به د اخیر ویډیو پر بوزي اخیر ویډیو پر چې بوتو او دلته به تاسو هغه څه کوي دا بارډر غټ کی دا بارډر ګوره لږ زر وړکې غو نری غو نری ځکه چې غټ نخ کاری نو تاسو بس چلو کې غټ بارډر خوخ کې ځان د پاره دا تاسو وګورئ دا بل یو خسته غو ټریک سوچ تاسو څنګه کولای شي ایم اس ورډ پروګرام نه تاسو څنګه کولای شي یډیټ پروګرام ته بارډر راوړي دا کېدای شي تاسو یو څوک سوال وکړي نو دا تاسو ته د مایکروسافټ ورډ پروګرام نه بارډر راوستل چیش پروګرام ته ویډیو پروګرام ته اوس لاړم پروجیکټ مې کلیک کړ سٹارټ لاړم پلی باندې مې کلیک کړ اوس وګورم څومره خسته بارډر راغلی دی ستایا دونو پروجیکټ دی سړی سړی وړي چې دا سړی په سان دی چې دا سړی دا مونږ څنګه کولای شو کسٹم خپل په خوخه باندې بارډر جوړ کو صحیح وا دا زمونږ بلډرز